بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول لے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود زندگی دا رسول اللہ مبارک نہ قربان کرے دا مال تے قربان کرے دے ہر موقع کے دا رسول اللہ مبارک سر دے نیو غلام کو لگی دو او غور تروٹے کی خودلا د چروټه ورته کې خودل او د یو نوړی واغستی یو سو نو ورته وی آقا وی دا د هغه پیسو خوراک دی چې کوم هغه جاهلیت کې موږ په ناجایزه طریقه ګټلې وي نو دا د هغې خوراکو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دا وینا واورېدله ګوتې په دې حلق وردن نه کړله او په هغه ځای یې الټې وکړې او بیا یې وی که د ابوبکر سا په دې وته نو دا نوړی د پرېښودې نه وه دننه دا بیا رابر کړې وه او الله قرآن کې وایي چې ګورې حلال مال خورئ د حرامو نه ځان ساتئ حلال مزدوری کوئ حلال کاروبار کوئ د حرام کاروبار نه د سودی کاروبار نه ځان ساتئ ندی وجه قرآن کی اللہ تعالی وی احل اللہ البیع وحرم الربا چی اللہ تعالی اغسطل و خرسول تجارت دا اللہ حلال گرزولے دے چی پدی کی دبل چا حق تاثر نوی راغلے صفاق تجارت ہوئی پدی کی تا دوکہ نہیں کڑے پدی کی تا خیانت نہیں کڑے نو رسول اللہ مبارک فرمائے کہ رشتی تاجر بد رسول اللہ مبارک سرے او سود چې کم دی زیاتی پیسے دا منافع پیسے دا اللہ حرامی گرزولی دی دا کوئی دیر مشی نو خوند و سکون بابا کی اللہ وی نوی چې کم خوند و سکون تا تا پا حلال مال کے ملوی گی او بیا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہوتا چی اگورو او دا اللہ تعالی ارشادات تو اگورو من دا اللہ تعالی دا یو ماشی مقابلی نیو یعنی پا دنیا کی یو بادشاہ ترشویل چی نمرود وے نمو او اگا دا دم راحت ترسیدل او پا ظلم او پا زیادی کی خو اللہ تعالی یو ماش رو لے گا چی یو ماش داغ پس پیمو کی در نلاو دماغ خواتا نو بیا با خلق نل او یو چپل باور سروا او پا دی سر بیوو خو دا یو ماشی دو وجه اگا اللہ حلاک کو نو اللہ سر دا سے مخلوقات دی چی دا یو ماشی طاقت او مقابلہ انسان نشی کولے اللہ قرآن کی ہوئی کو چریتو دا سودی کاروبارنا د سودی لین دین نا د دین صبری گینا سود پریگ دینا حلال کاروبار تروزی نا پا حرام طریقہ پیسے گٹے نبیا اللہ اعلان جنگ کی ہوئی فأذنوا بحرب من اللہ دی خلقو تا دا اللہ دا جنگ اعلان دے چی دا اللہ سر دے مقابلہ ہوکی نا اللہ سر سوک مقابلہ کو دیشی اللہ سر یہ سوکم مقابلہ دیشی کو دے مخلووی چی دا یو ماشی طاقت چا سر نشتا اور رسول اللہ مبارک فرمائی وی یو درہم یو روپے دا سود خورل یو روپے دا سود خورل چی دا تپتوی دا اللہ پنیز دمر بدترین گناہ چی یو کس شپک دیر شپیرے دے سو کی دے دخپل مور سر زناو کی اسمنگ ہوتا سو ہر چاہتا چو گورے نو بس پیسی پکار دی اور ڈیرے پکار دی بس ارہن کی دیت نو گورو چی دا سکو ما زخپل پیسی یعنی کہ یو کاروبار یو سیز اگر شریعت حرام گردو لے دے او کمنگو تاسو والا دیر نمون بدل کو والا اجارنم کی دو کو والا چے پانی کی دو کو والا چے اوب کی دو کارزو والا کی دو اگر شیز بھئی حرام دن منگو خلق د سود د پارا د دو پیسو د پارا په بینکونو کې پیسې کړي چې داګه د پارا اکاؤنٹ کولاوي نو ته یا اکاؤنٹ کولاو کچې منافع پی راځي پمیاش کې لاکھ روپو په 6000 روپے دي 7000 روپے دي دا د مالا پیسې سیوا کیږي الان کې رسول الله مبارک او حدیث ته چو ګورو د الله قران ته ګورو الله وای ما سر جنگ ته اعلان کې چې ته دا شی کې
بل طرف ته وګورو په اجاره باندې پیسې ورکو پزما کا باندې فائدہ داغی نه اخلو پیسې په پیسې پرتی یعنی چې کله هم ستا پیسې په پیسو پرتی دي د هغې نه سیوایي آمدن ته اخلي یو کس ته د لاک روپۍ ورکړئ دا خو ښکاره سود دی چې مثال لاک روپۍ دې ورکړئ ماله به میاشت پس 1,20,000 راکړي او کال پس به راله دومره دومره ګټه راکړي د دې په مقابله کې تجارت دی هغې کې ته الله آزاد پرېښودی چې ای بنده ستا خپله خوښه ده یو شیز دی په 50 اغستی دی په شپېتې خرڅ کا په اویا یې خرڅ کا په سل یې خرڅ کا دې ته تجارت ویلی شي خو که یو کس له تا نغد 1,00,000 روپۍ ورکړې او ماله به میاشت پس 1,20,000 راکړې ماله به منافع راکړې او بعضې پکې ماله به اجاره راکړې پیسې دله درکومه په فصل باندې د اجارو فصلونه مې لیدلي د ځمکو خو د پیسو فصلونه مې نه و لیدلې چې پیسې هم په فصل میلاویږي رسول الله مبارک فرمایي چا چې د سودي معامله وکړله چا والا کسانو کتي د چې هلکه ما ته سړی معلوم دی او د ده پکې کمیشن دی چې د ګاک حواله تاله به پکې لشل درکومه نو یو کس پیسې ورکوي بل والا کسان ګوري چې راځه پلانکي سره به دله خبره وکړم معامله به دله وکړمه لین دین به دله مسته کړم ځکه چې دا څوک یې اخلي او څوک یې ورکوي نو دواړو شرمېږي د هغه ورته وي زه به دله خبره وکړم راځه او بل کس ولګېدو هغه والا په پاڼه لیکل وکړل چې کاکا دله دومره دومره پیسې ورکړې میاشت پس کال پس به دومره دومره پیسې ورکوي رسول الله مبارک فرمایي دا ټول په دې کې شریک دي دا ټول په دې سودي لین دین کې شریک دي چې موږ او تاسو د دې نه ځان وساتو صرف سود دا نه چې سیوا پیسې ورکو د هغې نورې بل طریقې دي که موږ او تاسو وګورو د نن سبا اکثر کېږي داسې یو کس سره پیسې نشته ما له قرض پیسې پکار دي ورور ته وایي تره ته وایي پلار ته وایي او ورته وایي ما سره پیسې نشته ستا لپاره چې ده رقمه دله د بل کس ورته وایي راځه ما ته سړی معلوم دی طریقه کار به دله جوړ کړمه نو لاړ شي چېرته یې بوځي که هغه د بارګین وي که د موټرو وي که د نور داسې څیزونو دکاندارانو وي یو څیز په مثال په ده باندې په قرضو باندې په 1,00,000 روپۍ خرڅ کړي په هغه ځای کې او نن سبا خو کاڼي مړي نه وي کاغذونه بدلوي را بدلوي یو بل سره څه کي کاغذونه بس ته واخله کاغذونه به زه واخلم او تا باندې زما دومره شي نه څیز شته نه ګاډی شته نه د خرڅولو څه څیز شته کاغذ ته واخله کاغذ ماله راکړه او دومره دومره مې در باندې شوې دومره مې نغدې درکړې او ماله به میاشت پس دومره راکړي خبره روانه ده د څوک چې په 1,00,000 روپۍ واخلي هم هغه ځای کې چې په خپله یا د بل ملګری بله پارټي وي او ورته وي ها څنګه چل دی دوی زما پیسو ته ضرورت دی نو بس زه به دله په 1,00,000 اخیستی 1,00,000 به درکړم که نه 1,00,000 پې نغدي کي او 50,000 روپۍ چې کوم څه دی دا ورپسې به بیا ورکوي بس څومره بله خبرې او تش دا خو به نه وایو نورې بله حرامې طریقې دي چې په هغې سره انسان خپل مال ګټي نو کوشش به دا کوو زمونږ په سر باندې ډېره ذمه داري ده هسې نه چې په ورځ د محشر الله زمونږ نه تپوس وکړي چې دنیا کې دې ژوند تېر کړی او زندګي دې تېره کړې وه 50-60 کاله مې زندګي در کړې وه کاروبار دې کو نوکري دې کوله زمینداري دې کوله دومره دومره پیسې دې راوړې وې دا دومره دومره پیسې دې په کوم صورت کې راوړې وې دا دې حلالې وې دا د چای پاڼې پیسې وې دا دې د رشوت پیسې وې نو کاغه کاروباریان دي کاغه نوکر پیشه دي کاغه هر طبقه ده چې پیس آمدنی راځي نو لګه پاغه سوچ کوي رسول الله مبارک فرمایي چې کله الحلال بین والحرام بین وبينهما ذلك مشتبهات حلال شریعت بیان کو حرام د تم بیان کو د دې په مابین کې چې کوم دغه مشتبه شیزونه دي چې هغه کې شک وي مسلمان لپاره د چې د شکمن سیز نه مرسته لاړ شي څه ضرورت دی چې کوم سیز کې زما شک راځي مال داسې نه دی پکار نو کاغه